د لوی سپېڅلي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او رحم کوونکی دی. ټولو قدرمنو اوریدونکو کتونکو ته ډېر زیات سلامونه. څوک چې به اوس په دې وخت کې مونږ په ژوندۍ بڼه ګوري او که څوک مونږ وروسته ګوري ټولو ته ډېر درناوی. ملګرو نن در سره به په درې موضوع لنډې خبرې یا تبصرې لرم. بیا په سټوډیو کې را سره راسا صاحب دی، هغه هم تاسو سره لنډې خبرې کوي. خو لومړی موضوع چې ده یو خو د دغه موضوع ده د کاسي صاحب چې د ملي عوامي نېشنل پارټي د ګوند د مرکزي کمیټې غړی او هغه په شهادت رسول شوی دی. بیا په اروپا کې دغه لاریونونه چې کیږي د افغانانو لخوا د دې په اړه څه لنډې خبرې لرم او ورسره دغه د ملي بیرغ په اړه یو څه لنډ معلومات به تر اساسه هم درکړي او زه به هم پرې خبرې وکړم. خو لومړی به شروع وکړو دغه نه د ایفسي نه. زه به د ایفسي بیا لنډه تبصره او د هغې هغه لنډ تعریف هم تاسو ته زه ووایم چې ایفسي انګریزانو ولې جوړ کړه، د څه لپاره یې جوړه کړه. خو لومړی تاسو سره دغه ویډیو شریکوم چې دغه د ایفسي شوله یا ایسار شوله یا د پاکستان اسټبلیشمنټ شو، دوی څنګه پښتانه وژني. نو اول یې کورونه وباسي، په زوره باندې ویسي، بیا وساتي او بیا وروسته په ډېر ظالمانه انداز سره وژني. تاسو اول دا ویډیو وګورئ. هلو یونسه، امین الله، منیره او سنګینه، هر څوک چې اوري خو واوري. زما ډېر بیکاره پوزیشن دی، په ډېر بیکاره حالات کې یم. دغه د اف سی والا چې کومه مطالبه ده، کوم ډیمانډ یې دی، کومه مطالبه یې ده، دا ورپوره کړي. که نه زه مرم، زما ډېر بیکاره حالات دی. نه مې شپه تېرېږي، نه مې ورځ تېرېږي، نه معلومه ده چې شپه ده که ورځ ده. نه دا را معلومېږي چې زه چیرې یم، نه د ناستې پوزیشن شته، نه د ولاړې پوزیشن شته. بیخي په بیکاره حالات کې یم، ډېر بیکاره پوزیشن مې دی. که نه زه مرم، خو د دا خلکو مطالبه ور حل کړي. ملګرو، دا عبیدالله کاسي صاحب، الله دې ورته جنتونه ورکړي، د ایف سي لخوا اول اغوا شو یا وتښتول شو او وروسته په ډېر بېرحمانه انداز باندې ووژل شو. ملګرو، ایف سی اصلا په 1909 کال کې د انګریزانو لخوا د دې بنیاد کېښودل شو یا جوړه شوله. دې ته لکه فرنټیر کور په نوم باندې دا یادېږي چې اذان دی دا د فرنټیر کور په نوم باندې یادېږي، نه سرحدي اردو، د سرحدي اردو په نوم باندې یادېږي، چې دا د یو انګریز لخوا دا په هغه وخت کې په 1909 کال کې جوړه شوله، چې دا هغه انګریز نوم و لارډ کرزن. دا هغې جوړه کړې وه او دا یې د څه د خاطره جوړه کړې وه؟ دا دې په خاطر جوړه کړې وه چې دغه کوم قبایلو کې به کوم پاڅونونه کېدل د انګریزانو په ضد باندې، یا د افغانستان سره دغه کومه اړیکه چې په هغه وخت کې دوی جوړه کړه، نو په دغه ځای کې به دوی نه به استفاده کوله او دا به د مسلمانانو خلاف باندې همدا اف سی استعمالوله او په دې باندې پښتانه افغانان د انګریزانو غلامان کړي وو. نو دې ته لکه دا یو د تاسو ته نوم وایم اف سی فرنټیر کور. دا په 1909 کال کې د یو انګریز لخوا دا اف سی جوړه شوله چې موږ ورته سرحدي اردو ویو. نو دا چې کله به انګریزان د پاکستان څخه لاړ او هند او پاکستان جوړ شولو، نو دا اف سی دای پنجاب ته حواله کړه چې د دې په واسطه باندې به دا د بلوچان او پښتانه او دغه قبایلي منطقې خاص کر دا به په دې باندې به کنټرولوي او د دوی د لارې به پنجاب په دوی باندې ظلمونه کوي، هم د دوی د لارې به دغه پنجاب چې دی دغه پښتانه غلامان ساتي. بیا په دې کې چې دی په تر 1950 کال کې په دې کې به د انګریزانو مشران هم وو چې د هغې د درجه چې بیا تقریبا یو ډګروال یا دا به چې هغې به کنټرولول. خو بیا په 1950 نه بعد بیا دا پنجاب ته حواله شولو، بیا ډایرکټ هغه د پنجاب د لارې دا کنټرولېږي. بیا چې کله تحریک طالبان جوړ شولو په 2009 کال کې، تر 2009 کال نه څنګه ته ما تاریخ ولیکلی و، د 2002 کال نه تر 2009 کاله پورې دې ته امریکې چې دی 10,000 میلیونه ډالر ورته ورکړله، 10,000 میلیونه ډالر ورکړه پاکستان ته چې د دې
به پاکستان چې دی لکه دغه پاکستان اسټابلیشمنت یا پنجابي اسټابلیشمنت د دې لپاره چې به نوې تجزیات متبرابر کړو دا لکه دی وته یو کپټیک لکه نه لکه چې په نوې دغه باندې چې نورم پیدا پښتانه او بلوچستان ووجني او دوی په کنټرول کې په دې چې کله په 1990 کال کې چې کله بلوچستانو پاسون وکړه نو هم دی اف سی یا فرنټیر کور هغه ډیر وځپل او ډیر ظلمونه ور سره وکړه کوم هغه لوکل خلک چې هغه مقامي خلک چې هغه سره ډیر ظلم وکړ هغه د سره ډیر نفرت پیدا شو د دې کې سره پزړه کې ورته بغض او کینه پیدا شوه فرنټیر کور هم دغه د دې به اف سی چې د دوی وای د سره نو به لکه دوی به څنګه چلو کو چې پنجابي اسټابلیشمنت به دې ته یو څه پیسې ورکړي به د اف سی د لارې التزنې مکتبونه خونځي او دا شی نه جوړول چې هغه بلوچستان چې دی دوی ته کنره کداغه کې دا د دې زونه ته پاکي دي ته به الته پدې کې به ځنې سب ډیویژن نو شو دي نه به نورم پکې جوړ شروع چې ځنې د سکاوټس وای طلات سکاوټس په نوم باندې دیږي او سی بي سکاوټس او دا سکاوټ نه جوړ کړ اوس د اف سی تعداد په 2015 کال پورې د امریکای په ډالر باندې دوی تعداد تقریبا 100,000 نه پرو 100,000 نه یو لک نه اوس نه پیګم په 1950 نو په د 2015 کال پورې چې هغه ځکه مال وستون دغه دومره تعداد دي دا یو اجیره دغه د اف سی ده د پنجاب د کنټرولي هغه ته پیسې ورکړي ځکه اول لکه انګریزانو په منطقه کې د سی غربت راوستو دا جوړ کړه نو په وخت کې انګریزانو استعمالوله چې پښتانه پر غلامان کې په پښتنو او بلوچ باندې ظلم وکي په قبایلو باندې ظلم وکي به چاغلاره به دای په پنجاب ته حواله کړه او اساسا د پنجاب د لارې کنټرولي کې اوس هم دغه پښتانه بلوچ ادا په وجني ام د دیو د پاره ده ځکه دوی کوم بل خاص دغه د پاردان نه د ساتل د قادر ساتل ده چې دغه ځای کې کله پښتانه خپل غواړي هم د اف سی د لارې هغه ځپل کیږي هغه وژل کیږي او هغه ته ضرر رسیږي نو دغه د اف سی لکشاندران تاریخ دي کې نورم ډیر څه دي خو هغه به زبر ورځ په دې باندې به مفصل خبرې وکم چې دا څومره سکاوس لري سره کوم دوی استعماليږي خو اف سی چې د پردو لپاره پښتانه همیشه استعمال شوی دي که انګریزانو که اوس پنجابین دي او که مخکې د مغولو په وخت کې لکه د خوشحال خان خټک بابا لکه د دریو نسلونه هغه به د مغولو دغه به کوله دا هغه به دوی مقرر کړ او دوی به دغه لپاره جګړې کولې او د پښتنو باندې به ظلم کوه د پښتنو خاوره به دغه په وخت کې مغولو کې استعمالوله او مغولو ته ورکوله اوس هم دوی د سیدي اوس چې ده لکه دوی چې دغه د اوس چې دا کومه افسده تا مسمغه شي کوي چې پښتانه بلوچ د پنجاب په غلامۍ کې وساتي دي صرف په معاش باندې کار کوي یو عادي معاش ور کوي خو د کار نشته روزګار نشته دی بس دغه اف سی چې دا د همدغه پنجاب لپاره کار کوي خپل پښتانه رانیسي په هغې ظلمونه هم کوي تختیم بې وهي بې ټکوي او بس څه چې به د پنجاب بادار پې څوک هم کوي معاشان ته بیا دوی ته سزا ورکوي دا شوه د اف سی په باره کې انشاءالله تعالی پراتونکي به زه په دې باندې بیا ډېرې تبصرې لرم زه په یو بل شی ما ځکه زه ما مخکې په اردو باندې تبصره کوله بیا خو ځینې ملګرو ځینې کمنټ ما ته کړي وو په پروګرام کې هغه زه اوس نه کوم زه اوس د افغانستان دغه ته ځم خو هغې کې بیا داسې یو مسله وه زه به د اردو تاریخ کوم چې انګریزانو ولې او په کوم کال کې اردو دا وخت د بر صغیر رسمي ژبه کړه د څه دپاره یې کړه ولې کړه او د دې د لارې بیا لکه هغه څنګه دغه ځای مسلمانان راجمع کول چې د هغوی دپاره ازادي واخلي او پښتو او دغه نورو ژبې ورله پې د منځه وړلې لکه دا کوم په هغه وخت کې چې د خپلو منطقو او سیمه ییزه ژبې وې چې بارې منطقې خپله ځان ته جدا ژبه درلودله په هغې باندې انشاءالله تعالی بیا بله ورځ مفصلې خبرې کوم زه به اول دغه د لارینو په اړه کې څه ویم بیا اساس صاحب سره سټوډیو ته راغلی دی زه به اول هغه راپورته کوم هغه بیا وروسته خبرې وکړي خو زه به اول په دې لارینو په اړه باندې یو څه خپل نظر تاسو سره څرګند کړم ملګرو لارینونه که موږ د توغ یعنې بیرغ دپاره کوو باید دا په داسې یو انداز کې چې موږ ګټه راسن هغه بیرغ دپاره ورسېږي داسې نه په دغه لارینونو کې ځینې وخت کې داسې کړۍ هم راځي چې هغوی هم خپل بیرغونه ځان سره راوړي چا د خراسان بیرغ راوړي چا د جمعیت بیرغ راوړي چا د هزارجاتو بیرغ راوړي نو څنګه چاته لکه طالبان د خپل بیرغ غواړي دغه کې رسمي کې داسې دوی هم دلته غواړي چې رسمي کې نو دلته موږ د نورو کړیو دپاره استعمالوي یو خو پکې دا شوه بل دا کار دی چې دلته چې دی هغه ځینې عناصر یا هغه ځینې کړۍ داسې دي چې راځي په دغه لارینونو ته هلته لکه اشرف غني ته کنځلې کوي ځکه چې هغه پښتون دی مګر دوی تر څو پورې چې وزیر دفاع یاد کړي چې وزیر دفاع بسم الله په هغه وخت کې ځکه د جنګ ټول لارې خو د دفاع وزیر سره دی هغه نه یادوي
خپل هغه چا سره چې دغه هغه خپل خلک نه یادي صرف پښتنو ته کنځري کوي هغه طالب دی ک ولس مشر اشرف غنی دی دا پکې یادي لکه خپل هغه ټولو باسي هغه پاکي صرف وایي دغه د پښتنو مشران او دغه نور پښتانه یادي نو باید موږ دا په نظر کې ونیسو چې کله موږ یو لارین په لار اچو او غلارین ته زو دیو سره باید مخکې نه کینو چې وروره تاسو به خپل سیاسي کوم اغراض چې هغه مخ ته موړي موږ باید ملي ارزښتونو لپاره لارین نه وکړو هغه مثال خبره ملي سرود دی یا دغه بیرغ دی یا نور ملي ارزښتونه دي دا غوډه لپاره لارین کې موږ به ټول قومونه برخه واخلو نو دا چې تاسو الته خپل اغراض به مخ ته وړي نو دا شان خو بیا هغه د زموږ په تاوان تمامېږي د ګټې نه تاوان به ډیر دی نو یو دغه بل لګلنې خبرې په دغه ملي بیرغ باندې کوم ځنې د سوشل میډیا یا سوشل رسنیو د لارې موږ ګورو چې بیا بیرغ چې د زنه زوی نه راکته کیږي کونړ کې الته په سپین رنګ اچولې کې دوره دغه ملي بیرغ نه ستاده نه زما ده دا د ټول ملت بیرغ دی دا د افغانستان بیرغ دی دا چې تر څو پورې یو لوی جرګنی راغلی تاسو د سړي غرض ملري که تاسو غرض لري خپل دغه ولس بدر سره پاتېږي به لکه دا چې هر کوم ګوند راغلی یا کوم بل شي راغلی دی او په زور او کبر نه کار غستري دی د ولس په ضد کار کړی دی به ولس نه دی پرې غستري نو که غواړي کله د صحیح حکومت وکړي یا د واکداري وکړي او د افغانستان پرمختګ لپاره کار وکړي ملي ارزښتونو ته لاس مو راچوي او دغه زما مرګرو سلام راولې کوم ځکه دغه خاطر باندې دغه شو خاص که ملکزي صاحب وعلیکم السلام نو ما دغه ولې د تسلسل خبر می خراب شو خو زه خیر زه دغه ته راساس توقع کوم راساس استاد خبره وکړي زه بیرو سه څو کومنټ اول ولا ما صحیح ده سمه ده بيخي سمه ده بس ډیره زیاته مننه زماني صاحب ټولو لیدونکو ته چې هم دا لحظه موږ په ژوندۍ باندې ګوري ټولو ته سلامونه او نیکې هیلې الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ دوستانو زماني صاحب ډېرې ښې خبرې وکړلې ګرچې په دغه اوسنۍ حالاتو کې د افغانستان خو ټولې خبرې د هره لحظې خبره ده حتی د یو ساعت مخکې خبر دومره دغه نه دی یعنی خلک غواړي چې نوې اساس دغه دا یو کومنټ د خیر زبدي د جواب ورکړم دا ورکړه جواب ملکزي صاحب راته لیکلي دي چې دا دغه خو وای تیر وار دی ورته مونږ ځان نه پرې خو د ملکزي صاحب د څه چې ما خو مخکې نه پاغه دغه کې لکه ویلی چې زه کار لرم لکه نشم راځه نو بس مننه زه تاسو په کې برخه غستلې و بس تاسو ان شاء الله تعالی په راتلونکي کې به په شریکه باندې دا کار کوو راسا سیمه تاسو په خبرو دوام بس مننه اوس مسله د دغه میډیا کې چې نن موږ ولیدل په فیسبوک کې بیا هم د ملي بیرغ راکوزیږي د یو نیم ځای نه او د یو نیم ځای کې ور باندې رنګ وهل کېږي نو دا داسې زماني سره معلومیږي چې خپل د طالبان داسې یو منظم دغه نه لري اوامر نه چلیږي دی یعنی داسې منظم خلک نه دي ځکه چې هغه ورځ په هغه ورځ باندې خپل مجاهد هم دا خبره وکړه او هغه پار کې چې د یو بل مولوي او هغه هم دا خبره وکړه چې مجاهدین نور حق نه لري چې د ملي بیرغ سره یا سپکاوی وکړي یا راکوس کې صحیح ده دا د دې ډله د دې خپل حق دی وړو کې د تحریک بیرغ دی هغه د خاص راولګي د کې څوک مشکل نه لري خپل هغه د خپل د امارت دغه نمائندګانو دغه مولوي صاحبانو دا خبره وکړه یعنی امر ورکو خپل دغه طالبانو ته امر ورکو ولدا چې معلومیږي چې دیم د خپل اوامر ته دغه نه پاتې کیږي نو دا اساس یو خبره پرون ما دغه کې د جیو نیوز کې سلیم صافي د زبی الله مجاهد سره خبرې کولې به پاغي کې د تحریک طالبان په اړه تر پښتنه وکړه چې تحریک طالبان چې اساس دغه حکومت مستحکم شي نه جوړ شي تاسو به دغه سره څه کوي نو هغه ورته ویل چې دا زمونږ داخلي ستونزه ده د پاکستان ستونزه ده او دا دی هغه په خپل حل کړي مقصد دا وایي ته ډیپلوماټ راټول شي دا کار دی وکړي چې په دې سره به د پنجابي تلویزیونونو باندې نه پنجابي میډیا کې د خلاف باندې ډیر زیات غږ پورته شو او ویل چې موږ څه فکر کوو طالبانو ته او څومره چې موږ دوی نازول دا هغه زمونږ په لکه زمونږ په هغه څه چې او د زمونږ یقینو د هغې مطابق دا نه دي نو زه همیشه دا خبره کوم چې هر ګوند یا د په حکومت کې راځي هغه به آزاد فیصله کوي هغه به افغان کیږي هغه د چا لاسپوڅ کیږي نه
نو ځکه هغوی پرون بیا لکه زه خو دوی د میډیا څارم نو هغوی بیا ډېر زیات په دې باندې نیوکې کولې چې دومره لکه موږ خو د دې ته ډېر زیات داسې نږدې فکر کوو دې شان ته ونه ختل نو انشاءالله تعالی یوه ورځ به راځي چې دا امارات به تر اټکه پورې ځي ځکه چې هسې اوس خو افغانستان کې خو راغلی دی او د کوزي پښتونخوا پښتانه هم ډېر زیات د امارات شوقین دي نو شوقین دي ودې درېږي د تحریک طالبان پاکستان سره او په اټک باندې د لوی امارت بیرغ ودرئ ځکه چې بیا د هغه هم د پنجاب کوم فوج چې دی هغه سیکولر فوج دی هغه د اسلام سره هېڅ مینه نشته دی ځکه اوس بیا یوه بله لوبه شروع کړې ده امریکایان بیا لاړ ځینې کراچۍ ته لاړ ځینې خپله په اسلام آباد کې بس همالته میشت شولو او دا ډرون هم دغه ځای نه راځي نو که بیا په آینده کې خپله دا خو همیشه دا خبره کوم چې پنجاب اسټبلشمنټ چې دی دا د افغانستان یا خاص کر هره ډله چې د حکومت کې راځي هغې سره دوه مخې سیاست په مخ باندې وړي دوی هغه وخته پورې دوی سره یو ځای چې کله دوی ورته د کوم خپل هغه ډیمانډز یا کوم خپل دغه چې دي چې د ډیورن کرښه ورسره ومني او بل د دوی دغه چې دا ځینې نورې د دوی خپل هغه غوښتنې دي چې هغه ورسره ونه مني بس بیا د داسند واره د هغې په ضد باندې بیا بله ډلګۍ پیدا کوي نو دوی به بیا دا کوشش کوي چې اوس ځکه که طالبانو خو دا خبرې ورسره نه مني نو دوی به بیا د دې خلاف باندې هم کومه بله ډله جوړوي بیا دغه کوي هغه به دغه کوي اکمالات به ورته ورکوي او په افغانستان کې به د ورانکاریو دپاره رالېږي خو دا بیا زموږ افغانان باید په دې باندې پوه شي او نور د هغوی په لاس کې ونه لوبېږي هغه چې راځي ټول ځکه اوس دوی د سرسخته نور داسې ډلې جوړې کړي دي چې هغه طالبان هم وایي دا اسلامي دغه باندې اصولو باندې سم دغه نه دي نو دا همیشه لاسوهنې کوي د دې نه د خلاصون دپاره پکار دی چې دا تر اټکه پورې بس امارت جوړ کړي او دغه ځای هغه ټي ټي پي چې دی ورته وایي تحریک طالبان پاکستان هغه باید صحیح خپل دغه شروع کړي کار شروع کړي په پښتونخوا کې یو خو همیشه زه خو دا تحریک طالبان هم باید زما نه خوښېږي دا ویم ځکه زه همیشه دا وایم چې تاسې لکه خاص که د سوشل میډیا ملګرو ته زه وایم څوک چې په ټیک ټاک کې دي که دلته هر ځای کې دي چې د کوزي پښتونخوا پښتنو ته تاسې پاکستانیان مه وایئ زه همیشه دا خبره کوم یا د پښتانه وایئ د کوزي پښتونخوا پښتانه ورته وایئ ځکه چې بېرته ورته موږ دغه ویو د پاکستاني ویو بېرته موږ خو د پاکستان اسټبلشمنټ او د پاکستان خلاف یو او بیا ځینې خاص کر ځوانانو ته کنځلې هم کوي نو خو هغه په هغې باندې بیا بدلېږي نو هغه تاسې موږ ورته په دې پوه کړو چې تاسو سره پښتانه یاستئ او د پښتونخوا یاستئ په خپله خاوره باندې میشت یاستئ او د پنجاب چې دی په ټول پاکستان حاکمیت دی او د هغې د فیصلو نه بله فیصله څوک نشي کولی دلته پښتون بلوچ سیندې دا غلامان دي نو د دې د خلاصون بیخي صحیح خبره دی وکړله زه هم د ستا خبرو کې یو دوه خبرې نورې ور اضافه کومه بس اضافه که پکې او زمونږ که په افغانستان کې که هر خارجي څوک راغلی دی یا هر قوت راغلی دی خو که یو څو موده و بیا یې ماتې خوړلې ده بېرته تللي دي تر اوسه پورې چې امریکایان راغله او ماتې یې وخوړله او بېرته لاړ ولې خو په پاکستان کې او بخصوصا د پښتنو په منطقو کې چې هلته تقریبا د 80 کاله کېږي چې هلته د انګریز قانون په دیو باندې حاکم دی تر اوسه پورې زماني صاحب همداسې وایي که نه یعنې دیو د انګریز د قانون تر چتر لاندې ژوند کوي نو دا پښتانه باید رایق شي او دا پښتانه باید واقعا داسې یو شرعي نظام چې هغه د اسلام او د مقدساتو برابر نظام او د دې د پښتنو دپاره دغسې یو نظام باندې دی باید ټول راجګ شي او دا بیرغ انشاءالله د اټک په سر باید ودرئ دا بیرغ ځکه چې هغه کم قوانین هغه کم نظام چې دی د هغې د چتر لاندې ژوند کوي هغه بیخي یعنې بیخي د اسلام نه سره بیخي مکملا په ټکر کې دی همداسې دی زماني صاحب که نه بلکل دې ته هغې ته لارډ میکالې وایي تر اوسه پورې هغه لارډ میکالې ته دوی وایي د هغې قانون په هغې باندې حاکم دی هغه اسلامي قانون نه دی دوی نن ایمل خان یو ښه خبره وکړه هغې دلته یو دی توجه په نوم باندې یو ملا دی هغې ته یې ویلې چې د جهاد دغه کوم راځي تیارې دغه ته راغلي دي اسلام آباد ته هم راغلي دغه ته هم راغلي دي اوس د پنجاب ته نشي ورتېرېدلی خو چې د تاسو خبر خو دغه د اټک د پول نه ما پاته نه پرېږدي نو د جهاد دپاره وایي ښه موقت خپله په دغه کې برابره ده په پنجاب کې برابره ده که څوک یې کوئ خو هغه دا کار نشي کولی او نه به یې کله کوي ځکه دا هغه مولین دي چې د پنجاب د ارمي سره یو ځای کار کوي هغه نه چې کوم یو تحریک طالبان دي هغه چې د پنجاب اسټبلشمنټ دپاره کار کوي هغې ته موږ د آی اس آی مولین ویو هغه چې خپله آزاد فکر لري آزاد سوچ لري او د اسلام دپاره کوي هغه نه
بل دا یو د اتل پښتون رول کړی دي د لری پښتونخوا پښتنو ته پاکستاني ویل ملي خیانت دی ورول دا زه تقریبا په هر پروګرام کې ویم او زه چې خپل ماورم د پښتنو د خلینا څنګه دا په خاطر چانه دی ویل هغه د پاکستاني مال ډیر قار راځي تاسو هغه د پاکستاني وی به رد بده وی پاکستان د به خپل هغه باندې څه بدلېږي نو باید اول دا شی موږ راو باسو د خپل مغزونه چې هغه ته موږ صرف او صرف پښتانه باید ویو نو دغه لپاره کار کول پکار دی او څو دغه بنورم ویو قدا خو یو ورور من را لګری د ساس خام ډیر من نظیف خان اشنغر ډیر زیاته من ګوره زمانی صاحب دا پنجابیان چې دا دومره خیر خلک دي دغه وګوره په موقت ډول شکل باندې او ټول اسلام آباد کې هوټلونه هغه استراحت ځایونه هغه ټول دغه د امریکایانو د نظامیانو په خاطر باندې خوشی کړل دیو د یو بل غټه لوبي د لپاره کار کوي وسیاسي لوبه جوړوي چې به پښتانه چې لر دي کبر دي چې دیو د جنگ خشاکي او دیو به ډالر وګټي ځکه مخکې ما ویل چې د 2002 کال تر 2009 کال پورې وازي د UFC په خاطر دوی لا امریکا 1000 میلیون ډالر ورکړي چې موږ ته 1 میلیارډ ویو دوی وته 1 بلین وای او اسانه هغه 1000 میلیون ډالر کیږي دا یو لور کړیو چې به د څو کې دوی خو پنجابیان خو ډیر خیر دي دی څو وکړه هغه UFC د قوی کړه ادماغي د لارې د خپل پښتانه غلامان کوي دا غي د لارې د بلوچستان غلامان کوي ځکه دا خو دماغي د پاره کار کوي نو دوی ډیر خو دي دوی خپل لوبه ډیر خې کوي مګر پښتانه چې دي د زمونږ سیاستوال کاغه مولا دي پښتون دي قرباني ډیر ورکوي خو د سی قرباني چې ورکلې او دغه منافق دشمن ځان خلاص کړي او دغه ټکه پورې تلې دایمي بد دي جګړو نه افغانان خلاص وي خو اوسه پورې قرباني موږ ډیر ورکړه تقریبا په میلیون افغانان قرباني ورکړه خو موږ خپل منځي جګړو کې ورکړه نو دې ته په یو کار پکار او دا بعضی د سیده غلن فکرونه چې دي دا بعضی د په میډیا کې اورم چې هغه وایي چې زمونږ به دا که یو څوک راځي او طالب دی او کور نه ډوډۍ راخلي هغه ډوډۍ خوري هغه د دې فکر نه کوي چې دغه کور ته دا ډوډۍ څنګه راځي یعنی چې دغه ډوډۍ څنګه دا یو کومنټ په بل کې یعنی دومره لاند فکر دی باید مجموع کې دغه ټول په اقتصاد په دغه ټول مسایلو باندې د ولس درد غم کداغه د ودین نشي وتلې به پوسکنده ورته وای دا ډیره ښه خبره ده په دې باندې به خلک هم خوشاله شي ولس هم خوشاله شي دنیا هم خوشاله شي جهان هم خوشاله شي چې وای شروع رامنګ دغه تر جنگي خلکو دغه امنیت نیسو دا کار مو کو دا مو کو ولدا چې دغه خلکو خدماتونو ته رسیدګي نشو کولای یا د دې دغه هدینه نشو وتلې یا مو مسلک نه دی یا په دې حق لمز دکړي نه دی کړي یا د خپل مسلکي دغه اشخاص غواړي ودی وای دا پوسټ ولس دی وای په دې باندې په ولس نورم ته ډیر زیات راضي شي نو دا ډیر مسایل چې باید دې ته ډیر زیات خاصه توجه وکړي د سینې چې سبا ورس خدای نه خاصه دی په بل طرف رواني دای شو پسې د پاسه راو باسي بل ور پسې د پاسه راو باسي او افغانستان ټول مرام داسې په جګړو کې اخته او د بل چا ټول مرام د بل چا قرباني کیږي یعنی دې مسایل ته باید د زمنګ وسنی مشران خصوصا ک طالبان مشران دی او ک د نور څوک چې په دغه جنگ کې داخل دي او په کوم شکل چې دی لوبيږي دی باید ډیر زیات اساس وسی ودی لوبيږي خو له داسې دیونه لوبيږي چې د ملت درد او د ملت غم او د ملت جګړه سره زیات شي هر شي یعنی باید ډیر زیات اساس وسی ځکه چې ډیر زیات اساس شرایط دي هم د افغانستان د آینده د خط سیر د یو طرف تولل یعنی هغه دغه وس دغه مشرانو پلاس کې د ګرچې د دنیا هم دغه مسله ده خو یعنی موږ افغانان باید د کې زیات رول لرو او باید ټول یې خو بیدار اوسو نو خبرې ډېریږي زماني سبب او بس پروګرام راټولو خدای د مخکې زده د سرګندونه به مطلب کتابو به پروګرام راټول کو د سی وای چې ملي بیرغ د سپکاوي د افغان ملت د سپکاوي دی بالکل طالبان د معافي وغواړي که خبر افغانستان کې غواړي نو ډیورن ازغن تار دي ختم کړي بالکل مونږ هم دلته پښتونخوا کې اسلامي امارت غواړو تراټکه تر جهلم زمونږ وطن دی نړۍ مننه دا نظیف خان اشنغر را لګره ډاکومنټ زما ډېر خوښ شو د خپل څرګندونه کړې دا پښتنو ته یو انرژي ورکول دي نو دغه شان دغه چې دغه ها بس پروګرام ختمو تر بل پروګرام هم پورې په لوی الله جل جلاله سپارو خوشاله آرام او سوکاله ژوند لرئ د لوی الله جل جلاله په امان خوشاله اوسئ مرګ